اخرنه کسی به جنت تزی توست داغه خبر ذکر کم لکه دا کم چی په اوله کی زیدا غړي لوچت خلک دي خو کم چی به اخرنه کس جنت تزی کتا صدقه او بارک ووري نو تاسو به حیران شي. حدیث کی درځي په صحیح مسلم کی دا حدیث ته د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه هغه وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړی ده اخر من يدخل الجنه رجل اخرنه کس چې کوم جنت ته ننوځي فهو يمشي مره ويكبو مره روان بي نكل برولي كل بنيجي كل برواني كل بنيج وتسفعه النار مرة أو كلنا كلو بدور لجد جهنم ده فإذا ما جاوزها التفت إليها نكل جديد لجهنم نروزي لجهنم تب مخوالي وبقوري ويبت تبارك الذي نجاني منك بركتون ولد أغزات تاني زازات كلا موتاني رويستم لقد أعطاني الله شيئا ما أعطاه أحدا من الأولين والآخرين. الله وی مال دیش نعمت را کړی دی چې دای نه مخکینو کې چاله ور کړی نه بورستنو کې چاله ور کړی دی ته ګورې د جهنم نه راوته صرف د جهنم نه راوته دا ګورې د غټ نعمت ښکاری. فترفع له شجره نو دی به ناسي دغه ځای کې جهنم په دې خوا کې یو ونه به الله راوخیجي نو دی به وایي چې ای رب یعنی ای زما رب ادنینی من هذه الشجره وی الله ما دی ونی ته نږدې که چریدی بودی سوری کی کینما و اشرب من مائها او چی دغزی کی موبی جاگا وسکم اللہ بو توی چی ابن آدم اید آدم بچیا لعلی ان اعطیتکها سألتنی غیرها دا آدم بچیا کی دی شیزی تالا دا سوال پورکم او دا نعمت زی تالا درکم خطب نورم واری اغبوی چی لا یا ربی نا و یعاهده الا یسأله غیرها او دا اللہ سرم لوزو کیم چیزه بده دین علاوه نور سه نغواره ما رب العالمین به فیودنیه منها الله سبحانه وتعالی به دغ جنت عفون الله سبحانه وتعالی به دغ ونی تنیج دیک فیستظل بظلها و یشرب من مائها ندیل تبکینی دغی پا سوری که و ببسکی ثم ترفع له شجره هی احسن من الاولا بلا ونا با اللہ رو خجی چاقب دغ ونینا خیستی دا کما چی مخیوه فيقول اي رب ديب الله توي ادلني من هذه يلا ديوني تمن اجديك تي دغزي كم وبد يا غوسكم او كم صور دي جاغيت كينم لا اسالك غيرها ددينا لوزت انا سنوانا الله بده يجي ابن ادم الم تعاهدني الا تسالني غيرها تما سلوز نو كره تي زب نور سنوانا نبي ابو الله ويجي كي دي شي زدادي تنجديك من تبي زمان نور سوغاري ناغب وصل الله وزوكي جبيا نور سنغوانما او الله سبحانه وتعالى بمعذورة غني زكي جاغ صبر نشي كوالي چي دا خيستة خيستة ويني وتراخي جن صبر اغب كم جي كوالش ثم ترفع له شجرة عند باب الجنة نده بدي دويم ويني تم الله نجديك دا غينا بعد بدريم وانا الله سبحانه وتعالى دادر اخكاركي جاغب بالكل دا جنت دري دروازي سرعي او دا غوانا با دا دي اولاني دوان وانونا خيستي نده بوي چي يا رب ادنی من هذه یلا ما دغه ونی د نجدیک چریدی بودی سوری کی کینما او دغه د وبوس کما او د دین لو بزتان سنه غوالما الله سبحانه وتعالى بو طيب ابن ادم الم تعاهدني الا تسالني غيرها تما سر مخکم لو اس کړه چې زب نور سنه غوال بیا بو سر دی لو زګی چې یلا بس نور سنه غوال الله سبحانه وتعالى به اغیتم نجدیک فاذا ادناه منها فيسمع اصوات اهل الجنه نو چیکره الله دغه دروازې ته نږدې کی نو دې بده جنتیانو غوازونه ووري او دغه خوشحالیان او دغه غبشه او دغه خندګان نو دې بوي چې یا ربي ادخلنيها چې دې براغنه خدنه مینه نه بس چې دې نو ورشم جنت الله بو طيب ابن ادم اد ادم بچیا ايرضيك ان اعطيك الدنيا ومثلها معها ته په دې راځي چې زه تاله د دنیا امره دنیا څومره بچایي ده چې دنیا امره بچایي در درکم او د هغې په شان ورسره نور هم درکمه نو هغه به ته وي یا رب یا تستهزئ مني وانت رب العالمین یاله ته په ما پورې خاندې او ته رب العالمین نو وي فضحك ابن مسعود رضی الله عنه عبدالله بن مسعود چې کله دا خبره کوله نو وی خاندل نو بیا دې ملګرو ته وي ته زما تپوس نه کوي چې ما ولې وخاندل هغه ته وي مما تضحک ته ولې خاندي
وهكذا ضحك النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله جدا حديث يغم خاندلي وبديزك او تشكل وخاندل لو مندي تبوس كلو تش مما تضحك يا رسول الله تقولي خاند يا رسول الله ومن ضحك رب العالمين وما بدي وخاندل زك جدا تيم كي بالله وخاندي تشكل وتدا تشكل وتدا ده انسان وتوي تستهزئ مني وانت رب العالمين لا بدي اني لا استهزئ منك ولكني على ما اشاء قادر ز خالد من بتا برزج سغوار ما كول ان شاء الله ده قول اخيرا ني جنتي دنيا او الدنيا بهنجر بچي بل بيركي ده بغ اخرني كستميلوي يو حديث كي درزي ده مغير بن شعبه رضي الله عنه روايته وبسي مسلم كشتي ويسال موسى صلى الله عليه وسلم ربه رسول الله صلى الله عليه وسلم موسى عليه السلام ده خپل ربنا تپوس کړه ما ادنى اهل الجنه منزله يلا بجنتيانو كي جيل طولنا كم لاندينه كسته اغلب الله صور كتب ولا صور كي نو هو رجل يجيء بعدما ادخل اهل الجنه الجنه ابا هغه کسی چې په اخره کې برا وسته شي جنتيان بطول جنت ته تري دی او بالکل په اخره کې راځي فيقال له تتبول جنت ته ننوزه لدي بودري بدغه زكي ويبجي يا ربي كيف وقد نزل الناس منازلهم واخذوا اخذاتهم يلا زمو بجي زي خلقو هتول زين ني ولي او زان له بجي هرسله قولي سجل تشادي غت ملو شوي دي فيقال له اترضى ان يكون لك مثل ملك ملك من ملوك الدنيا استدخ وخذ شي په دنیا کې دی او بچا بچي چې دغه امر بچي دلته نغبو چې رضيت ربي بدي غزر عزيمه الله بوتي چې لك ذلك استد پر دغه بچي شو ومثله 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 بينزه بيري لو دغه په شان بينزه بيري فيقول في الخامس رضيت ربي يلا بدي عزيمه بدي بينزه بيري نبي ابو الله وي هذا لك دغه استد پر شو وعشره امثاله او دي الدنيا د بچي په شان چې لس بيري کې استد پر شو ولك ما اشتهت نفسك ولذت عينك او استاد پاره بدی کی هاغه سدی استاد پاره بدی کی چستا نفس غواڑی او استا سترگی پاغي بنی یخی او استا سترگی ته خون اخلی هاغه استاد پاره دین غبو چی رضیت ربی یل ز راضی و بدی وانی په بل روایت کی راضی چی کله چی اخرنه کس رو استی شی د جهنم نه ادم عبد الله بن مسعود را روایت ته الله بوتي جنت تنوزا فياتيها فيخيل اليها انها ملأها كل جدي رجا جنت ويني بدي بوجي ده خدكت نو واپس بش بيجي يا ربي وجدتها ملأها يا الله جنت خدكت اتما توي جننوز الله بوتي اذهب فادخل الجنه لا شي جنت تنوزا دي برشي بيها برا واپس بيجي الله جنت خدكت تو خلق بوجي زينني ولي الله بوتبياوي اذهب فادخل الجنه فان لك مثل الدنيا وعشره امثالها استاذ بارب الجنه كي دوم رزيد لك الدنيا دا طول الدنيا شي او دا غير باش نشلس شند نورك نغبطي اتسخر بي وانت الملك يا لا تبوبري خاندي او تبع شاي نو عبد الله بن مسعود فلقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه وي رسول الله صلى الله عليه وسلم وخاندل ترديج لا غدا غاخون چې د اخکارش او دا خبره وکړه ذلك ادنى اهل الجنه منزله دا په جنتيانو کې د ټولو ناغلاندې نه کسته تاسو دین اندازه ولګوي چې په جنتيانو کې چې کوم لاندې نه کسته د ټولو نه لاندې نه دا غدا حاله اغلب رب العالمين د دنیا امر او د دنیا په شان چې لس څنګه نور کې دومره زیب ور الله په جنت کې ورکین او بیم سخیاله چې دا خلکو وسه حالي کم خلک چې په جنت الفردوس کې